صبح زیبا و دلنگیز همه شما بیننده های عزیز ما در سراسر افغانستان و بیرون از کشور باز هم بخیر باشه. ادامه برنامه را به گونه زنده شبکه های آریانا و آریانا نیوز تماشا میکنین و همچنان شنونده ما از طریق رادیو 93.5 آریانا اف ام هستین. در این لحظات برنامه هم مهماندار هستیم و مهمان ما هم مولوی صاحب مصباح‌الدین مستعین، سخنگوی وزارت زراعت کشور هستند که در رابطه با برنامه هایشان در سال 1401 صحبت میکنند. ببینیم که برنامه ها و پلان های مشخص وزارت زراعت در این راستا چه هست و چقدر از لحاظ غرس نهال به پروگرام های مشخص دارند و اینکه با دهقانان ما در سراسر افغانستان چه کمک هایی را میتونن انجام بدن تا از لحاظ زراعت و مالداری ما هم بتونیم محصولات بهتر و خوب را در سال جاری حاصل بکنیم. صحبت های بیشتر همراه خودشان می داشته باشیم. سلام و صبح شما بخیر، بسیار خوش آمدین به صبح ها زندگی. خیر باشه. خوشحال هستم از حضور شما در برنامه. خب طبعا در آغاز سال همه مردم منتظر می باشند تا ای که ببینن چه برنامه های مشخص را نهادهای مختلف دولتی و یا هم خصوصی قرار است انجام بتن و به پیش ببرن. حالا می خواهیم از شما بیشتر بشنویم در رابطه با برنامه ها و پلان های وزارت زراعت کشور که در سال 1401 چه هست. بسم الله الرحمن الرحیم. څورسله سو یو کال د پاره زموږ پلانونه چې دي یو خو دا دی چې زراعت میکانیزه کړو، جدید ټکنالوژي باندې هغه چې کوم نور دولتونه یا نور ملکونه خپل زراعت مخ ته وړي، موږ هم دا کوشش کوو چې خپلو هیوادوالو ته هغه لارې چارې ولټوو، ورته پیدا یې کړو او اسانتیاوې او مشینري او دا شیان ورته راوړو چې زراعت یې میکانیزه شي. او دویم چې د اوبو مشکلې حل شي، اغه که خشک سالی وی او کاب سالی وی په دواړو صورتو کې دوبو مشکل حل سي، پر دې پلانو باندې کار ورته کو. او دریم چې د اسلاسي تخمو څخه ډېر استفاده وسی، او څلرم چې هغه د دوی چې کم محصولات دي د هغه د پاره ښه بازاریابي وسی، او بل چې دهقان د خپل په کار باندې ښه پوسی د دې د پاره سمینارونه ورته جوړ کو په لیرې پرتو سیمو کې، او دوی ته روزنه ورکو چې د خپلو کارو کله څنګه وکړي او څنګه په اسانۍ باندې محصولات لاسته راوړي. بسیار خوب. هر سال در تاریخ دوم ماه حمل نمایشگاه های مختلف برگزار می شد و بیشتر مردم روز دوم حمل را به عنوان روز دهقان تجلیل می کردن، اگرچه امسال به تاریخ ششم ماه حمل منتقل شده این روز. می شود در رابطه به برنامه های وزارت زراعت بگوین که قرار است چه نمایشگاه ها و برنامه هایی را در تاریخ ششم حمل روز دهقان داشته باشند؟ شپږمه د حمل باندې موږ په بادامباغ کې نړیوال نندارتون لرو، او هلته نړیوال تجاران او دغه رقم ملي تجاران چې د زراعت په برخه کې کار کوي هغه به راځي، او بزګران د هیواد د ګوټ ګوټ څخه د مختلفو ولایتو مختلفو سیمو څخه هغه به راځي، دلته به خپلې تجربې شریکي، او دلته به دوی ته سمینارونه ورکول کېږي، او دوی چې هلته څه دود لري هغه به دلته شریکانو ته وړاندې کوي، چې کوم نندارچیان دلته راغلي هغو ته به ښکاره کوي، او د خپلو سیمو محصولات به دلته راوړي. نو دا یو غټ نندارتون دی، او په دې کې به نړیوال ډیپلوماتان او دغه رقم د هیواد ملي تجاران او دغه رقم بین المللي تجاران او د هیواد لوی کدرونه تعلیمي اشخاص با تجربه خلک دا به ټول شرکت پکښې کې کوي، خپلې تجربې به د خلکو سره شریکوي، او دلته موږ داسې زمینه برابره کړې ده چې هغه به دلته تجاران سره کښېني، قراردادونه به سره کوي، خصوصي شرکتونه خصوصي سکتورونه هغه به خپل براورد کوي، او هغه خپل شان چې دوی هیواد ته هیوادوالو ته وړاندې کولی شي پر هغو باندې به بحث کوي، او دلته به د نورو تجارانو د نورو شرکتو سره قراردادونه کوي. نو دا ډېر مهم نندارتون دی، باید ټول هیوادوال چې لاسرسی ورته لري شرکت پکښې وکړي، که څه هم په لیرې پرتو سیمو کې هغه راسي او د دغه موقع څخه استفاده وکړي. بسیار عالی. و حضور مردم هم به گونه آزادانه خواهد بود یا که مشخصا تعیین شده که کیها در این نمایشگاه ها میتونن شرکت بکنن؟ د ټول افغانستان ټول وګړي، د هر قشر، د هر ژبې، د هر ولایت، د هر منطقې
هغه دلته شرکت کولای سي او دلته خریداری کولای سي او دغه رقم خپل شی راوړلی سي خرڅولای سي ټول شان عام دي. بسیار خوب، قبلا هم بعضا خانواده ها حتی می آمدن در این نمایشگاه ها حضور پیدا میکردن تا از محصولات و تولیدات افغانستان بیشتر آگاهی پیدا بکنن. امسال هم حضور فامیل ها یا خانواده ها در نظر گرفته شده که بیان اشتراک بکنن و از نزدیک ببینن؟ و هم بخشسته. بسیار خوب، دغه پر پر انتظام سویدی خپل زادی او جلا نو اگر اتللی سی او ارڅ. بسیار عالی. خب در سال 1401 دو مشکل بسیار مهم وجود داره، یکی مشکلات اقتصادی و در کنارش هم مشکل خشکسالی که یک تعداد زیاد از هموطنان ما که در بخش کشت و زراعت کار میکنن و دهقان هستن همین مشکل را در ذهن خود واقعا احساس میکنن، یک چالش بزرگ است برشان. چه برنامه های مشخص را به خاطر مبارزه با خشکسالی و همچنین مشکلات اقتصادی که بعد هاخین هم به نحو آسیب میزنه وزارت زراعت در نظر گرفته؟ یو خو د اقتصاد زو په دې باندې ختمول دي چې یو چا سره نقدي کومک وکړي یا یو سامان او اسباب هغه د کار متعلق ورکړي، نو دا د بنیادي حل د اقتصاد نه راولي. هغه که دغه روپۍ ختمې سي بیرته هغه سړی مجبوره دی. او یو دا دی چې ته زراعت ورته میکانیزه کړې او د ده محصولاتو ته بازار پیدا کړې. موږ پر دغه شی باندې ډېر کار کوو چې دهقان پر خپلو پښو باندې ودرېږي او خپل محصولات بازار پیدا کړي او د خپلو محصولاتو څخه د خپل اقتصاد را لوړ کړي. نو ډېره توجه مو پر دغه باندې ده. هغه نقدي کومک او یا د سامان چې ورکوي هغه زراعتي بستې چې ورته وایي هغه ورکول هغه اوس هم روان دي ورسره کوي، خو هغه مشکل نه حل کوي او نه زموږ سره دومره بودیجه شته چې هر بزګر ته او هر دهقان ته یې ورکړو. نو زموږ کوشش دا دی چې دا څه بودیجه او څه اسانتیاوې په لاس کې لرو دا پر دې باندې استعمال کړو چې بزګري او زراعت ته وده ورکړو او هغه پر پښو باندې ودرېږي. بسیار خوب، در رابطه با تخم اصلاح شده هم پیشتر یادآوری کردین که قرار است وزارت زراعت و مالداری کشور همچنین برنامه های مشخص را برای دهقانان افغانستان همچنان داشته باشه. میشه بگوین که تخم اصلاح شده کدام نباتات و غلجات بیشتر در نظر گرفته شده تا به دهقانان توزیع شوه و آیا به صورت رایگان هم برنامه هایی را دارین که دهقانان را تحت پوشش قرار بدین و مواد را و تخم اصلاح شده را برشان توزیع بکنین یا خیر؟ از مر په شهر کې یو اصل دی وی تقدیم د اهم په لاهم چې کوم شی ډیر مهمی هغه را مخته کو. نو پیلاله خو زموږ ډیر فوکس چې دی هغه پر غنمو باندې دی، چې غنم کې قسمه قسم هغه طریقې چې اوس نو کوم غنم ډیر حاصلات ورکوي او کوم غنم په لږو اوبو باندې حاصلات ورکوي لکه اوس د للمي مځکو دپاره پر دې باندې مو کارو تحقیقات روان کړي او په دې بخښ کې مو د همکارو موسسو په مرسته او د مرستندویو ټولنو په مرسته او دغه رقم هغه هیواد چې په هغوی کې زراعت میکانیزه سوی وي په هغه د هغو هیوادو څخه نو پر داسې باندې مو کار روان کړي او تقریبا په 34 ولایتو کې مو دهقانانو ته دا شی رسولی هم دی او په دې کې تقریبا اکثره په وړیا ډول باندې دي. خو بعضې بزګران چې وس لري توان او طاقت لري هغه مو بیا خصوصي شرکتو سره معرفي کړي دي او د هغو چې کوم تخمونه دي هغه د زراعت د تحقیقاتو د بررسۍ وروسته مو بیا اجازه ورکړې ده چې اوس یې تاسې پر دهقانانو باندې پلورلی سي. بسیار خوب، و حالا بر ما بگوین که سال 1401 از لحاظ زراعت و مالداری برای مردم افغانستان و بخصوص قشر زراعت پیشوی کشور ما چگونه یک سال خواهد بود؟ اوس خو موجوده بارانو ته چې سړی ګوري د هوا حالاتو ته چې سړی ګوري نو د اکثر ولایتو کې د امید ډک کال معلومیږي، هم د مالداری په بخش کې او هم د زراعت په بخش کې. او دا طبیعي ده چې بارانونه یې بیا د زراعت مریضۍ او ناجوړۍ هم کمی حاصلات هم سم وي او دغه رقم د مالدارانو په مالو کې هم مریضۍ او ناجوړۍ او تل دا کم وي او هم دغه زیات وي. بسیار خوب، چقدر شما فکر میکنین همکاری مردم نیاز هست تا با نهادهای مختلف همکاری بکنن بخصوص در قسمت سرسبزی و زراعت کشور؟ مردم خودشان چه کارها و مسئولیتهایی را دارن که باید انجام بدن؟ خلق خود داده چه بشری قوت چه داده انسان
دا تر ټولو مهمه ده د انسان په وضعیت بدلولو کې. نو د خلکو څخه مو پیغام هم دا دی او خلکو څخه مو غوښتنه هم دا ده چې دوی د خپل وس او توان بدني طاقت بشري وس او توان دا نسپموي په خپل مځکه په خپل دهقاني او په خپل مالداري کې د مصرف کې. البته د زراعت وزارت چې کوم مشورې دي او کوم تحقیقات دي هغه د عملي کوي، نو انشاءالله ډېر ژر به موږ د ډېر ښه زراعت او ښه مالداري خواندان شو. بسیار خوب، در رابطه با نقش رسانه ها و همچنان تبلیغات بر ما بگوین که چقدر میتونن رسانه ها و تبلیغات بیشتر بر مردم و آگاهی دهی برشان در قسمت سرسبز ساختن محیط زیست ما رول مهم داشته باشن تا اینکه بیشتر مردم رجوع بکنن و بیاین خودشان مسئولیت شهروندیشان در مقابل جامعهشان انجام بتن و نهال غرض بکنن؟ رسانه خوب په دې باره که دیر غټ رول درلودلی سي. یو دا چې هغه دهقانان چې په لیرو پروتو سیمو کې او هغه د ځان سره یو تجربې لري، نو هغه د نږدې څخه وویني او د هغو تجربې راواخلي، د نورو هیوادوالو سره شریکې کړي، او هر رسنۍ چې په دې برخه کې پروګرام ولري، برنامه ولري په خپل تلویزیون کې یا رادیو کې، موږ د زراعت وزارت له لارې دوی ته ټول هغه امکانات چې د دوی پروګرام د زراعت په برخه کې د دهقانانو د بزګرانو په نپه د مالدارانو په نپه هغه که دوی تحقیقاتي خلک وغواړي، که مسلکي خلک وغواړي، که تحقیقاتي فارمو ته ځي، او که د با تجربه دهقانانو مالدارانو سره ویني، او که د ویټرنری ډاکټرانو سره ویني، او که د اصلاح شوي تخمو او دغه رقم د حفاظي نباتات د رئیسانو او مدیرانو سره، او دغه رقم پر بنادرو باندې کرنتین سنټرو د دې شیانو څخه دوی لیدنه وغواړي او هغه تجربې او معلومات ولسته وړاندې کړي. په دې ټولو کې موږ ورسره همکار یو، او دا مو ځینې غوښتنه هم ده چې دا باید وکړي، ځکه دا ولسته نه پرسوي او هغه ولس هغه وګړي چې په ډېر څه نه یې خبر هغه به خبر شي. بسیار عالی. یکی از موضوعات بسیار مهم که در قسمت رسیدن مردم به خودکفایی نقش بسیار مهم داره، یه از که از لحاظ کشت و زراعت ما بتانیم که حاصلات خوب داشته باشیم و حداقل نیازهای اساسی مردم ما را بتانیم در داخل کشور رفع بسازیم، که خوشبختانه اکثریت مردم افغانستان هم مصروف کشت و زراعت هستند و امرار معیشت از طریق کشت و زراعت میکنن. چقدر فکر میکنین اگر ما حاصلات خوب داشته باشیم در بخش زراعت، ما میتونیم بالاخره آهسته آهسته به مرحله خودکفایی اقتصادی برسیم در افغانستان؟ دا خو په څو طریقو باندې کیږي. یو دا چې دغه محصولات په مختلفو پسلو باندې سي، درې پسله څلور پسله سي، نو بیا ښه بازار هم پیدا کړي او د خلکو اقتصاد ته هم ګټه کړي او زراعت هم رشد پیدا کړي. او بل دا دی چې موږ هم کوشش روان کړی او خلک هم کوشش را سره وکړي چې دغه محصولاتو ته نړیوال بازار پیدا کړو، په هغه باندې هم رشد پیدا کړي او ترقي کړي. او بل د دې دپاره چې سردخانې جوړې کړو، هغه که زموږ د طرفه وي او که د خصوصي سکتورو د طرفه وي، او دا شیان پکښې وساتل سي او بیا د ضرورت پر وخت باندې بازار ته وړاندې سي، نو بیا به ښه بازار هم ولري او خلک به ښه ځینې مستفید هم سي. بسیار عالی. انشاءالله که همه هموطنان عزیز ما در بخش‌های مختلف اقتصادی افغانستان که کار میکنن بتانن تمام برنامه ها و اهداف که در سال جاری دارن تطبیق بکنن و دستاوردهای خوب همچنان داشته باشن، و همچنان با امید موفقیت شما بیشتر در بخش زراعت که در سراسر افغانستان کار میکنین و برنامه های مشخص را هم روی دست دارین، انشاءالله که تمام این برنامه ها تطبیق شود و به سود مردم افغانستان باشه. در آخر هم اگر گفتنی و پیام از شما باقی مانده باشه و گفتنی بر هموطنان ما داشته باشین بفرمایید. طول هیوادوالو څخه مو غوښتنه دغه ده چې خپل زراعت ته توجه وکړي او خپل مالداری ته توجه وکړي، او د زراعت وزارت چې کوم مشورې او کوم سمینارونه دوی ته جوړوي په هغه کې شرکت وکړي، او خصوصا بیا دغه نندارتون چې جوړیږي په دې کې شرکت په دې مهم دی، په دې کې هم سړی زراعت زده کولی سي او هم زراعت څنګه د زراعت هم محصولات په ښه بازاریابي ورته وکړي هغه هم پکښې زده کولی سي، نو په دې کې هم شرکت وکړي او په نورو سمینارو کې هم شرکت وکړي، او وخت په وخت د زراعت د ادارې څخه هغه خپل هدایت ترلاسه کړي او په هغو باندې عمل وکړي، نو انشاءالله زراعت به ترقی وکړي. بسیار تشکر میکنم از حضور شما در برنامه صبح و زندگی و با امید همکاری بیشتر شما در برنامه های بعدی. استاد سخم ډیر وقت خوش داشته باشید.
از شما هم قلبا تشکر. هموطنان عزیز که تا این لحظه در کنار برنامه دلخواه خودتان صبحها زندگی هستین، ادامه برنامه را فراموش نکنین. در حال حاضر وقفه بسیار کوتاه.